په واتس اپ کې به په راتلونکي وخت کې ستاسو ډیټا چې دا به نه خرابېږي، بل دا په واتس اپ کې په راتلونکي وخت کې یو اپډیټ یو ځای کېږي، د هغې په باره کې به هم خبره کوم. بل دا چې تاسو به واتس اپ په راتلونکي وخت کې په پیسو باندې استعمالوئ. اگر ستاسو سره چې کوم واتس اپ دی د دې لپاره به تاسو روپۍ جمع کوئ، نو تاسو واتس اپ چې دی دا استعمالولی شئ. که تاسو روپۍ نه جمع کوئ نو تاسو واتس اپ چې دی دا بیا نه شئ استعمالولی. بل لا کوم اپډیټ به په راتلونکي وخت کې یو ځای کېږي او ستاسو ډیټا چې دا به سره وجې نه چې دی دا به نه ضایع کېږي. تاسو کتلي اکثر چې موږ په بل موبایل کې خپل واتس اپ کولاوو نو چې موږ بیک اپ نه اخیستی نو زموږ دغه ډیټا چې دا ضایع شي. زموږ دغه ډیټا چې دا په جیمیل کې پرته او په ایکلاوډ لکه آیفون چې د چا سره په هغه په ایکلاوډ اکاونټ کې پرته او چې کم کسان انډرایډ استعمالوي نو د جیمیل په اکاونټ کې چې دا زموږ سره پرته چې هغه زموږ سره وي نو زموږ ډیټا چې دا واپس شي. خو که تاسو پکې یو ځای کړی نو هلو دا تاسو ته میلاویږي. چې تاسو پکې نه یو ځای کړی نو بیا تاسو نشئ دغه کولی. نو هغه طریقه چې دا هغه تم هم چې تاسو د کوم ځای نه چې دا یو ځای کولی شئ او دا نوی اپډیټ در سره هم شیر کوم چې تاسو په دې باندې پوه شئ چې په راتلونکي وخت کې به تاسو واتس اپ چې دی دا په پیسو باندې څنګه استعمالوئ. د هغې لپاره موږ د چرګو خپل سکرین ریکارډینګ چې دی دا کولی کړو. څنګه موږ خپل سکرین ریکارډینګ کولی کړو د پاسه د ګوټ ته به تاسو دا درې ټاکې ښکارېږي، دا درې ټاکې به ووایي او سیټینګ چې دی دا به واتس اپ چې دی دا به ځان سره کولی کړئ. د واتس اپ سیټینګ کولی کړو دلته کې به لاړ شئ. چیټس به دلته لیکلی دا چې دی دا به ځان سره دغه شانته ووایي چې څنګه تاسو دلته کې ووایي نو دلته کې به لاندې راشئ. دلته کې به تاسو ته ښکارېږي چیټ بیک اپ دا یې لاندې لیکلی دی دا چې دی چیټ بیک اپ چې دی دا به ځان سره کولاو کوي. چې څنګه دا کولاو کړو تاسو په دې مخ ته راشئ. چې دې مخ ته راغلی نو که دلته کې تاسو وګورئ دلته کې زموږ 8 جی بي چې دا ډیټا استعمال شوي ده لکه 8 جی بي چې دا واتس اپ نیولې ده. له پاسه به تاسو ته ښکارېږي چې 8 جی بي زموږ دا ډیټا سایز چې دی دا پروت دی. دلته کې لاندې چې دی 9 جی بي ورکړی او 15 جی بي چې دا په جیمیل کې خپل ځای چې دا پول شي نو د هغې نه وروسته او بیا تاسو جیمیل له چې دی نور ډیټا به پکې هلی ځای به پکې هلی نو هلو بس تاسو ډیټا چې دا به یو ځای کېږي. نو د دې ځای نه چې دی دا جیمیل اکاونټ چې دا ګوګل اکاونټ چې ښکارېږي په دې ځای کې تاسو خپل اکاونټ یو ځای کولی شئ او دا شنه پټ او سپین لیکل چې دي دا تاسو ووایئ نو ستاسو دغه بیک اپ چې دی دا یو ځای شي. که تاسو بل موبایل ته ځئ نو دغه بیک اپ چې دی دا تاسو ور اړولی شئ د دغې په ترو باندې. خو څنګه چې ما تاسو ته ووایي چې په راتلونکي وخت کې به ستاسو ډیټا چې دا به نه ضایع کېږي. نو ستاسو ډیټا به نه ضایع کېږي. ستاسو دا ډیټا چې دا به ټوله په هغه کې پرته لکه څنګه چې زموږ په فیسبوک کې ډیټا موږ بیک اپ نه الو دغه شان په انسټاګرام کې نه الو په ټیک ټاک کې نه الو دغه شان په واتس اپ کې چې دی ستاسو بیک اپ چې دی دا به د ځانه چې دی دا به جمع کېږي. لکه ستاسو بیک اپ چې دی دا به په واتس اپ کې جمع کېږي. ستاسو بیک اپ اخیسته چې دی دا به نه دا به د ځانه په دې کې جمع کېږي. خو دلته کې چې ستاسو سره کم 15 جی بي دی د دغه له طرفه د جیمیل له طرفه نو بیا به دا ځای چې دی دا به ستاسو په دې ډیټا باندې چې دی دا به کمي هغو به تاسو له 2 جی بي درکوي یا به 3 جی بي درکوي. نو چې 3 جی بي درکوي دلته کې زما سره چې دی 9 جی بي ځای نیولی دی. نو چې 9 جی بي ځای نیولی دی نو 6 جی بي چې دی دا به ظالم نو د دې دپاره به موږ روپۍ چې دی دا به جمع کوو. چې کم کسان اوس واتس اپ پرې استعمالوي نو په راتلونکي وخت کې به د دغه ځای دپاره چې دی تاسو به روپۍ جمع کوئ او هره میاشت چې دی دغه روپۍ به جمع کوئ. نو په راتلونکي وخت کې بیا تاسو واتس اپ چې دی دا داسې نشئ استعمالولی. که ستاسو ډیټا ستاسو دپاره قیمتي او تاسو د هغې بیک اپ هلی نو بیا تاسو نشئ استعمالولی. او که ستاسو دپاره قیمتي نه وي او دغه شانتې هسې استعمالوئ نو بیا تاسو پرې چې دی استعمالولی شئ.